غواړي پنشمنت سرور. وکزا، پنشمنت وکزا. اے گیم ما غټلې دا، اے ما مالور پنشمنت کې وایا خدای نو پروردگارو ستو په څومره ښایسته پاکه پروردګاره چې وره امریکا ته تللای و. چلا چای نه قسم په خدای کې زه غواړم چې شاکر لالا تاج امون جان والا پکتی وال برو शाकिर लाला ठीक है, आप मेरा गेम छोड़ता है ठीक है, कोई बात नहीं कोई बात नहीं। मैं बोलते ए जेबा ता तमा वीडियो दे मा यो मरगरे दा अमेरिका के पैसा दार रगे अगे वादुक जान मड़का आगे मलगरे तवा क्या गए खपल जोनी मारका ځان مړ کدر ته مې نه ویلې چې دا کوم پتی چې کروڑ پتی پټ کروڑ پټ کړه دې دې چې ترتم کروڑ پتی زه خپل نوم کروڑ پتی پرېږدم. هغه دوی کې راشه ماته سپورټ کې پګې مونږ کې اس په مفته ززم وعده وکه. هغه دغه د سپورټ نه بغیر ډالر زام بیاسه ډالر یې هغه ته وایي بانک په بانک کې پرېږدای. هغه سوا زما هغه واده وکړه اسې سوځي ډالر یې بیا یې هغه واده وکړه لګي خرچې وکړه کې زه ګورم کې او کې هغه هغه او کې هغه پیسې لري چې خرچې نه کی هغه خو بیا کنجوس یې کنا کنجوس به کنجوس سره زه واده وکم ها پرېږدای. سوزه سوزه یغه جنی وکړه سوزه دا الهاز ده خلاص خدا کنه کی درې نه سالور خزی وکي زمانه سه پرابلم دی. اه نه ولتا سو دی هغه هیڅ من کنه کا وخت لري او زه د د ادمي کمینه لرم زما چې قسمت او عالمي کمینه قسمت وکم ته خبره قسمت یې تو اسه په مفته شیخی نو می شیخ ما ته غوګونی تا وات اسه وس خبره ته غوګونی سا هغه داسې یو ګوته نه اوله کوز دو کی بیا ګوته انګوټی در ډالې ګ انګیجمنت اس کے ساتھ ایک ہار کا ہے تقریبا 50,000 ڈالر ہو گیا اس کو دیے بیٹھو ادھر ای مو طرف نه هغه ته ټرت مبارکي ما سند کا ټرت را سند کا 25,000 ڈالر کا و هار پینای گا غی شکل یې وکسا ازا ای ولا و ته غری غزو دنیا کې نه پیدا شو تر ووس ها پاپا دنیا کې نه یې چې 25,000 ڈالر کا زا مړی زا 25,000 ڈالر کا زای سیټ لارم خایم او خایم ته تا کتنا 25,000 ڈالر کا زئی سیٹ لرم سا دل 25,000 او صرف وہ گفٹ دی 25,000 ڈالر کیا ہے ادھر ادھر ای تو تس کیا ہے. تھینک یو شمیری آئیز اٹھو پنشمنٹ وکا اٹھو پنشمنٹ کرو اے آگا یو گیم ما گٹل یو پنشمنٹ جو نک آگا ساحل دا والا کنا آگے تا پنشمنٹ باقی ہو گیا کیسکو ساحل په تم نه ساحل نه پنیشمنت نه کی زما سره فرند نه ساحل ایم سولم فرند جبل چی په خوا کا کنه کی پنیشمنت دا کم اس خو نه در کوم کنه علاقه په دې تور شپه کې ناش ما دا کوټو شیشه کوټه کوي کوټو ایتو ډبل پیراشو ډبلی پیراشو ډبل پر کرو ډبل ابي 20 سیکنڈ باقی ہے چیرتا دے ایتو دے اے اویا گلان دی ڈالر باقی ہے چیرتا دے امریکہ کے دا امریکہ کے سر اگر دوبئی اگر آج دوبئی کی شادی کی بیا زتا وعدہ تلی گم کارڈ در لی گی کارڈ انت سای اخپل وعدہ کارڈ ایتو تا سینڈ کم بیا ایتو آگا دغا ارمان بمرے سے والا آگا بے دیکھا رہی ہاں مالے بدغا ارمان بمرے سے اے قصابی دکان میرے ساتھ پارٹنرشپ کرے گا جاؤ ہاں ایک شادی کا خبر کرو یا قصابی کا خبر کرو دل نہیں توڑو کا نا. تھینک یو وفا تھینک یو تاج او گرے تمام لوگ اٹھو
اوټو اوټو پنیشمنت وکا زما پنیشمنت وکا دغه غر کوي اوټو اوټو پنیشمنت وکا دلته پدا دای چې ډنڈای کنا ایک منټ صبر کر وای درو ادمی بیٹا ہے 3000 سکور اتنا پدا ډنڈا او ځون شا دا چې ډنڈای کنا پدا ډنڈا او ځون شا میرا بری ته څه چورې خبر شوم د کوم پیکر رفتہ بودی خیریت Thank you, Tosh. Thank you, Sidmar John. Thank you, Wafa. Thank you, Farooq, Shimeri, Ai, Zahid, Nur Mohammed. Uto, uto punishment waka. Gul Waziristan. Dekhta ke waziyat uto punishment kai. John, manana. Thank you, Texas girl. How are you? Uto punishment waka. Khabari ma kawa. Hey, awari khami chwaga ta. Ek minute sabar karo. پدا پدا ڈنڈا او زون شزا پدا ڈنڈا دای ڈنڈا او زون شا زون یا او زون کول پنیشمنٹ دوم پنیشمنٹ اے گر جائے گا اے میرا پرابلم نہیں ہے دوم پنیشمنٹ سر تے پر زمین وکا خپو دے پہ ہوا وکا اے در سارا میخ ہے میخ تیری در جائے گا مشکل ہے کیوں لائف کیوں آیا ولا ایسا ہے دل تنگ ہو گیا در گرمی زیادہ ہے Thank you, Nur Mohammed. Thank you, Sid Marjan. Sama problem na de. Utho. Udrem punishment, dre botal oborora pazon ase ya ase pasari khali ka. Chi akhshe. Ase ami tota garmi kege. Za. Thank you, Nura. Utho punishment hoga. Pani garmi. Ala ka Puma basuk dame kapde de ko kis tarah hai wala main bahut gareeb hai. پا دا دیوار او زون شا آخا پیکی آخا پیکی میچ آئے تمہارا قانون میں ہم کو پتہ ہے پہلا اول وار بیسٹ آف تری ہے جی نہیں بیسٹ آف تری نہیں ہے بیسٹ آف تری نہیں آج نہیں نہیں بیسٹ آف تری ہے زیبا ناراض مت ہو جاؤ والا ناراض مت ہو جاؤ بیسٹ آف تری کرو چلو میرا کپڑا دیکھو یہ دیکھو زکه ناسه خو کار کې کنه کې کپڑا خراب یې سه په مفت خو خراب نشي کنه زه چې هم کې په کور زم بیا زما کپڑے هم خراب شي دا خو نارمل دی فرندز و ټکا و و ټکا و چې پنیشمنت یې دار کوم کې سم سړی جوړا و ما و ټکا و و ټکا و فرندز له زما ما پریک دی زر زر شه فرندز ای زیبا اوی او قسم نه کړی دا لاس کال لاس خران سوي د شپه تیار دی وپړ وات ما میګم کدهسته تو خران نشه دی 10 سال هر کم تیار خورده است شکر الحمدلله خو اول ایس سپین سپین لاسونه دی خپل پلور نه دعا وکم کې موته تعلیم در کړی دی تعلیم یافته جینې يم کې غوړم کار کوم ها کله بونه خاوند ابي بونه پلار تم نے بولا ہے خاوند خاوند پما باند تعلیم کی زوڑو کیم خاوند وکم چ وڑو کیم خو پلور میں پڑھائی کی کنا دیز ما میرے پر پڑھائی کیا کنا خو پاں درس خواندنی خاول خپل پلور نہ دعا وکم کیا غ مت درس دار کڑے دے زے تعلیم یافتہ یم چ غواڑم ہم اوس یم چ کار وکم الحمدللہ خزے کی کار ملاوش انشاء الله چې اگر غواړم زینه غواړم زینه کار کوم انجوای وکم کنه خلاص تمہارا دفتر ہے وعلیکم السلام کو خان نہیں دفتر نہیں ہے امر فیفا بھی